السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتہ وسیم السلام درنو تاسو په کلی ټول وخت یې سره وای نن به ان شاء الله تاسو یو آنلاین ارننګ اپ باره کې تاسو ته خبر درکوم دې باره کې ټول معلومات درکوم ان شاء الله تاسو چې دا معلومات وګورئ تاسو ته امید لرم چې دا اپ به استفاده شروع کړئ دا اپ ډیر داسې جګوند اپ دی چې ډیر ارننګ ډیر سلو کیږي یعنی ډیر په لګ مقدار سره کیږي دې مدې ارننگ پکې نه کیږي لکه څنګه په عام نارمل سافټویرونو کې چې کوم دنیا کې خلک دا دعوه کوي خدا داسې ایپ دی چې دا نه د ایډ باره کې دی چې ایډ کتل دی نه د کلکنګ باره کې دی داسې چې مثال عام روایتي کلکنګ وي به صرف بې معنی بلکې دا یو وړوکی شان معمولي کار دی دا د کار باره کې دغه ایپ دی هغې مطلب دا دی چې تاسو ته بس کوډ ملاوېږي هغه کوډ به تاسو ټایپ کوئ یا به تاسو ته څه وړوکي شان د پکچرې راځي مختلف درسرو قسمه پکچرې د هغې به تاسو ته ښودلی شي چې مثال په دې کې موټر په کوم پکچر کې د هغه کلیک کوي یا به تاسو ته دا ښودلی شي چې په دې کې فوټو پاس کم یو دی یا به تاسو ته ښودلی شي په دې کې مثال دیا فلانې ځناور په کې کم یو دی د هغې پکچر په کې کم یو دی هغه تاسو کلیک کوئ دا د دې لپاره دی چې مثال تاسو کوم مختلف ویبسایټونه په انټرنیټ کې وینئ د هغې کې اکثر د روبوټس نه خلک کار اخلي او دغه ویبسایټونه باندې خپله مختلف کرویانې کوي ویبسایټ کې مسئلې هم پیدا کوي دغه شان ته ډوسټیکس پرې هم کوي د وایرس هم پکې ور اچوي یا نو داسې خبرې نو دا صرف دا معلومول غواړي چې ایا دا انسان دی مثال دا د ویبسایټ راغلی دی دا انسان دی او که نه دا روبوټ دی د روبوټ نه د محفوظ ساتلو دپاره دغه دا ایپ یو هغې کې کار کوي ویبسایټونه کې مختلف وي نو دا څه خلک به داسې وي چې هغه دفتري اوقاتو کې یا دفتري کار دپاره هغه مختلف ویبسایټونه استعمالوي نو هغه مختلف ویبسایټونه چې کله استعمالېږي د هغې کې هغه کوډ راځي مخې ته چې هغې ته کیپچا وایي دغه کیپچا بار بار راځي هغې ته مخې مخې ته نو دوی نه غواړي چې زه هر بار دا کیپچا زه خپل کلیک کوم بلکې هغه د دوی دپاره لږ معمولي شان پیسي ورکړي چې بس دا کیپچا دې زما دپاره بل څوک حل کوي نو کله هم دوی ویبسایټ کولو کې دې ته کیپچا ظاهر شي هغه ورته اټومیټیکلي بل څوک حل کړي دغه څوک حل کوي دا ته وروسته په دې طرف دغه شان ته دا د کیپچا پروګرام والا کوم چې د کیپچا ویبسایټ والا دي چې کوم دي هغه خلکو ته دا کیپچا په مزدورۍ باندې ورکوي چې دا حل کوي نو 1000 کیپچا په یو ډالر باندې دا ملاویږي او دا یو ډېر زبردست ارننګ پروګرام دی دا چې د سلو چې سنگل پرسن کوي یعنی مطلب چې یو سړی کوي په ځان لی چې کوي دا تقریبا دوه نیمې ګنټې کې یو ډالر جوړېږي یا درې ګنټو کې یو ډالر جوړېږي درې ګنټې مسلسل کار وکړي نو دا اسې عام سړی چې کله درې ګنټې یا دوه نیمې ګنټې کار کوي نو دا تقریبا چې په میاشت کې دریش ډالر څلوېښت ډالره پنځه دېرش ډالره یا تقریبا پنځه ډالره دا په اسانۍ سره جوړولی شي خو که دا چېرې د ګروپ وایز کار وکړی شي څلور پنځه کسان هم یو سافټویر کوډ استعمالوي نو دوی به یو په اکاونټ کې اکاونټ به یو وي درې څلور کسان به کار کوي لس شل به کوي او هلته به چې کوم دی که نه پیسې ټولته یو زیره غونډېږي دا دوی دپاره بیا ډېر زیات مفید دی چې ګروپ وایز کار کېږي په کور کې څوک داسې ناست وي چې هغه سي فیسبوک استعمالوي هلکان وي ماشومان وي داسې هلکان وي چې هغې د انټرنیټ په موبایل او په دې شیانو باندې ښه رسېږي بجای د دې چې هغه نو ټک ټاک او دا شیان استعمالېږي دې نه بهتر دا دی چې دا د ایپ یو ګنټه ورسره استعمالوي دغه شان ته کور کې کم داسې زنانه وي چې هغه هم د موبایل په استعمال باندې رسي هغې هم دغه استعمالولی شي دغه شان ته نوجوان هلکان بوډاګان دا چې کوم دی دا ایپ استعمال شي خپل د یو ګنټه چې کوم عام مصروفیات وي په هغې کې یو ګنټه وباسي او د یو ګنټه استعمال کړي د ورځې یو ډالر دوه ډالر دوی جوړولی شي په اسانۍ سره په ګروپ وایز هم دغه شان ته که سټوډنټس وي خپله کې سره ملګري وي دوی هم سره جوړولی شي نو دا دې نه بیا باقاعده دا پیسې کش کېږي نو دا یو ډېر بهترین پروګرام دی کیپچا نوم دی دی کری کیپچا دا شان ته ډېر مختلف مختلف قسمه نور کیپچا زو دا شینه هم پکې شامل دي اپ کې بکې درازي تاسو په مختلف طریقې سره دا کیپچا حل کوي د کې 1 2 3 رازي د کې الفابټس رازي د کې چې کوم کې تصویران رازي د کې چې کوم مختلف صدا سي پزل رازي چې هغه تاسو حل کوي دا غي باندې کې له کوم مثال 12 جمع 13 پکې راشي دا جواب تاسو لیکي لکه کم عام حالت کې کمپیوټر ته یو پکچر ښکار شي نو په خپل کار نشي کولی کمپیوټر دومره پوهه نه لري هغه بس هغه کار کولی شي چې کوم ته اول د خپل شي خو په څیر کې چې مختلف پکچر ته مخ ته راشي هغه کوډ لیکل شي هغه کوډ به ته واپس ټایپ کړی دا انسان کار وي نو ځکه مختلف کوپنو والا چې کوم دا د دې کیپچر نه مدد اخلي نو دې خپل د بار بار دې کوډ د استعمال نه ځان ساتي نو دې باره کې د خلکو ته دا ملاویږي او دې سره بیا خبر زبردست سره مونږ کېږي بیا تاسو سره یو سایډ وی تاسو سره یو پیج وی پاره کې تاسو دا کیپچر ورکول شي تاسو ته زموږ د تاسو چې کوم یوزرز وی هغه تاسو پیج ویزټ کوي تاسو ته چې کوم یوزر کیپچر هغه حل کوي دا شانت 1000 کوم یوزرز تاسو ته ګنټه دوه ګرځي راځي پیج باندې راځي ویزټ کوي تاسو ته پوسټ کولی شي
کې چې دا مزدوري په ملاويږي نو دا به څنګه کېږي دا به انشاءالله مونږ یو بلې ویډیو کې به تاسو ته ښایم صرف ما تاسو ته د دې تعارف کولو که چېرې تاسو دا غواړئ چې دا کپچې مونږ استعمال کړو په کومه طریقه استعمال کړو څنګه سرو پنځه اکاونټونه مونږ استعمال کړو په یو اکاونټ سره سرو پنځو طریقو سره بیا مونږ په دې کې ارننګ وکړو د کمپیوټر په ذریعه هم کېږي د موبایل په ذریعه هم کېږي د موبایل کې ویب سایټ په ذریعه هم کېږي یعنې د سټاپ کم ورژن وي یا مثال عام تاسو پیج درې کې په هغه کې هم کېږي کپچې د خپل پلی سټور کې سافټویر دی د هغې نه هم کېږي او یو سافټویر ډېر کسان استعمالولی شي ځانته ځان ته په موبایلو کې سافټویر آن کړي او صرف یو کوډ د هغې په کې کاپي ورکړي او د هغې ټولو به یو اکاونټ چې کوم دی پیسې راغونډېږي په هغې کې به جمع کېږي نو ډېر بهترین دی په دې لحاظ سره چې ګروپ وایز په دې کې کار وکړی شي نو که چېرې تاسو د دې پروګرام د دې مختلف کنفیګریشن د دې سیټ اپ اکاونټ جوړول او د دې مختلف هغه دپاره تاسو زړه لرئ چې موږ دا وګورو او دا زده کړو او دا بیا به موږ استعمال کړي راولو نو لازمي تاسو کمنټس وکړئ لایک وکړئ انشاءالله دویمه ویډیو روانه ده په هغې کې به زه تاسو ته د دې آی ډي جوړول د دې پروګرام بیا د دې استعمال د دې کې چې کوم دی کوم مختلف ګروپ وایز استعمال د دې سافټویر څنګه استعمالېږي مختلف موبایلو کې د دې بهځای اشاره تاسو ته طریقه درښیمه نو زموږ دا چینل هم سبسکرایب در سره ویډیو هم لایک کړئ او د بل ویډیو تر پورې زموږ ته اجازه راکړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.